زراعت د هیواد په اقتصاد کې حیاتي ارزښت لري او د اقتصادي ودې محرک ګڼل کیږي. همدا لامل دی چې تیر کال کرنې د هیواد د کورني ناخالص تولید ټولیز ارزښت 33.8% جوړوله. همدا ډول د افغانستان ډیری خلک د کار او عاید په برخه کې پر زراعت متکی دي، چې د هیواد له نیمایي زیات کاري ځواک په کرنه بوخت دی او خپل عاید له دې سکتوره ترلاسه کوي. د هیواد صادراتو زیاته فیصدي هم کرنیز محصولات تشکیلوي، چې د روان لمریز کال په تیرو اوو میاشتو کې ټول ټال 1.15 میلیون ډالرو په اندازه توکي صادر شوي، چې په صادر شویو محصولاتو کې له نیمایي زیاتي کرنیز توکي دي. د افغانستان اسلامي امارت هڅه کوي چې د خپلو لنډمهاله پلانونو په تطبیق سره د کرنیزو توکو د تولید کچه لوړه، هیوادوالو ته د کار زمینه برابره او د صادراتو اندازه زیاته کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند د مالی ټیکاو په شپږمه ناسته کې وویل چې افغانستان نوی اقتصادي پړاو پیل کړی. د دې اقتصادي پړاو په بریا کې د ټولو پانګوالو تفاهم او همکاري مهم رول لري. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت لخوا د افغان متخصصینو په مرسته عملا په ستراتیژیو کار روان دی، چې په نږدې راتلونکي کې به یې پر مټ وتوانېږي د افغانستان زراعت میکانیزه او هیواد به د صنعتي کېدو په لور بوزي. همدارنګه په هیواد کې د پانګونې لپاره خوندي چاپیریال برابر شوی. د صنعتي پارکونو جوړولو لپاره هڅې روانې دي. د اوبو کنټرول لپاره عملا کار پیل شوی. ښه مثال د قشتېپي کانال پیل او د کمال خان، شاهروز، پاشدان او د بخش آباد بندونو د نیمګړو کارونو د بشپړېدو هڅې، د لویو لارو د بیا رغونې کارونه هم پیل شوي، لکه کابل کندهار سړک او د سالنګونو بیا رغونه او د ریل پټلۍ له لارې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د هیواد نښلولو چارې هم په چټکۍ سره دوام لري.